السلام عليكم والقرو مين مالو زه يوزل بيات تفشتا ذكر آغا ما بدي فيسبوك بلا رأي بيز بس الزامات خب هار انسان لگي سو كم والا خدش تا قدر تاكي شو بري دي خو بس لك خفاو ما دير خفاو ما دير زياد خفاو ما چي بي بنيادا بي مطلب الزام پا ما ولا گي دو نو گران مين مالو زه لك زد تاوسر هر خبر زكا شرکو ما چي زكا نن گزد دست بدي يو مقام ولاد ما نو دا زستاسو د مینه د خلوص د مور پلار په دواګانو ولاړې ما او دا عزت ګټل کیږي ډېر په مشکل او زی په وړه خبره نو ګران مینوال زستاسو ته هم بایز یو دغه خیمه دا چې کم کله هغه میډیکل وشو لکه چې یو میډیکل نه شوی یو الزام پتا نه لګ ثابت شوی تا ته جج سزا نه درکړي نو څوک هم پتا باندې دا الزام نشي لګولای چې دا کار تا کړی دی نو دا ګران ګوري دا میډیکل رپورٹ دا میڈیکل رپورٹ دی دا تاسو وګورئ په خپل دا کلیئر دی یار کلیئر دی نیگیټیو راغلی دا وګورئ تاسو په خپل وګورئ تاسو سوچ وکړه چې اې یوسف جان ته په سړی باندې الزام څنګه لګې ته زما د مور نه څنګه پوښتنه کولی شي دا مور د چا د مور نه پوښتنه کول دومره اسانه خبره ده دا وګورئ تاسو میډیکل رپورٹ کلیئر دی تاسو په خپله پوهیږئ دا وګورئ ګرانو مینهوالو په خپله تاسو وګورئ دا پوره ټوټل میډیکل رپورټ دی او دا زمونږ کلیئر دی دا یو دا دا د فیمیل هغه دی دا تاسو په خپله وګورئ دا د فیمیل هغه دی دا یو الزام په ما باندې یو سازش و شکر الحمدلله دا وګورئ تاسو ګرانو مینهوالو دا په خپله وګورئ دا ټوټل میډیکل رپورټ دی دا دغه جینۍ دی دا زما هغه میډیکل دی نو یوسف جان څومره غلط الزام لګولی دی خو زه خو هغه ټایم په حد کړو کې وم زه خو پخپله بې وسه وم دا عزتداره سړي لپاره د حد کړۍ داسې ده لکه چې مرګ زه به یو خبره وکړم یوسف جانه چې ته خو زما د مور نه ما زما مور ته خو دې ګوته نیولی چې یار زه ستا د مور نه تپوس کوم زه ستا د مور نه تپوس کوم زه ستا د مور نه یو پوښتنه کوم چې دا څنګه بچی دې راوړی دی دا څنګه زوی دې دی دا خو خلک بې عزته کوي څومره ښایسته پاکیزه مور به دی کعبه شریف به یې ستا دپاره د هر چا دپاره مور خپله کعبه شریف ته څنګه ته خپل خاندان نوم ولې شرمایې په دې خبرو باندې زه بس ډېرې خبرې نه کوم ځکه چې بیا بس نورو ګرانو مینهوالو بیا هم ستاسو ډېره زیاته مننه تاسو هر څه په خپله هم کتل بیا هم وګورئ بیا هم وګورئ او بې بنیاده الزاماتو وسلام سلام کوم الله مخلره خاطسې باد سې ګله ګلزار سې د الله په امان.